دبرگا جانتا دیوی ربا ہمیشہ دیوی ساکی دنر ملاخ کلی مولانا دیوی زری شما زری شم زری شما زری شم داد پاک نبی جاندا داد مدانی جاندا داد شیخ الہند پلاس دامد مفتی جاندا زری شما زری شم زری شما زری شم داد پاک نبی جاندا داد مدانی جاندا داد شیخ الہند پلاس دامد مفتی جاندا زری شما زری شم زری شما زری شم اولی عالمان لری داد دین گلان لری ہر یو د نبی وارث تل په دین قربان لری زری شما زری شم زری شما زری شم داد حقیقت جنڈا دکا دا الفت جنڈا سپین دا او تورا داد آہوت جنڈا زری شما زری شم زری شما زری شم اولی عالمان لری داد دین گلان لری ہر یو د نبی وارث تل په دین قربان لری زری شما زری شم زری شما زری شم چه مولانا فضل الرحمن وینما دزلو درمن وینما قربانی شما دزلو درمن وینما قربانی شما چه مولانا فضل الرحمن وینما دزلو درمن وینما قربانی شما او دزلو درمن وینما قربانی شما انصار الاسلام سلمی دیدا احترام سلمی وی ولړ دفاع تا سباوی کشم سلمی زری شما زری شم زری شما زری شم ہر ځای خدمتونه کړی داسې محنتونه کړی کوم ځای چې تکلیف راشي هلته ډېر ننګونه کړي زری شما زری شم زری شما زری شم مولانا فضل الرحمن کوي ډېر دې کا دردن کوي زړه مې پر پایل لای دی تاسې مشر کوي زری شما زری شم زری شما زری شم ز اسف الله خیالي کړم ورته دعا خیالي غواړم جمعیت آباد هم بګا سبا خیالي زری شما زری شم زری شما زری شم ز اسف الله خیالي کړم ورته دعا خیالي غواړم جمعیت آباد هم بګا سبا خیالي تر لا لای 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 تر لا لای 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 او چې مولانا فضل الرحمن وینما دزلو درمن وینما قربانی شما جر دزلو درمن وینما قربانی شما چې مولانا فضل الرحمن وینما دزلو درمن وینما قربانی شما وقت دزلو درمن وینما قربانی شما د دې نظم فرمیش ملګری دي لکه هر ډیر ګران محترم حضرت مولانا محمد ولی جان صاحب امیر ویلیج کونسل بھارت حضرت مولانا فرمان اللہ صاحب ڈپٹی جنرل سیکریٹری ویلیج کونسل بھارت حضرت مولانا اظہار الدین صاحب حضرت مولانا محمد شیب صاحب اسپیشل فرمیش کړی دا الحاج رحمان الله بھارت پریس سیکریٹری ویلیج کونسل بھارت نقیب الله بھارت معاون پریس سیکریٹری ویلیج کونسل بھارت او आवाज دا ډیر ګران محترم ابراهیم دل فدا پیر هلکا کی اور سرا ګران ملګری مسیح الله درویش او کلام دا ډیر ګران محترم ناتخوان مولانا آصف الله خیالی جنرل سیکریٹری ویلیج کونسل بھارت ریکارڈنگ السجاد اسلامی اسٹوڈیو کا کیا ڈا بنو انجینئر ابراہیم دل فدا پیر ہلکا کی وسلام.